دا مونږ چې سوایو دا خو دې نیت ته ځان وړاندې کو کنه چې په دې کې زما عملګری سی واشي چې مال پیسې راشي اکاونټ ته زما اکاونټ ته پیسې راشي دا هم سوچ دې نو زه هغه ته وایم چې رونو خپل مزدوري کوي خپل کاروبار کوي داسې یو عمل کوي د دین اشاعت کوي د دین یو خبره که بالفرض ما نه منفي خبره لاړه زه یو بنده د الله په بندګانو کې یو انسان یم نو ته زما هغه بده خبره څه که هغه ټول ته ما اچوه اما زر خبرې ښایسته کړي هغه ټول ته واچوه ته به قیامت کې وایې چې یا الله دا خبره ناحقه کړې وه دا چې ته ورته نن سزا ورکې ده ناحقه کړې وه خو ما ورته ځکه څه نه دي ویلي چې ما ویل خدایه د ده په سر د پیغمبر پټکې دی دې ما ته ټول عمر د مغفرت دعا کړې موږ دعا ویو اللهم اغفر للمؤمنین والمؤمنات معنی څه ده یا الله مغفرت نصیب کا مومنانو تا زه خو یم ای زما ټیک ټاکر ورورا ته مسلمانی نو زه تا ته پنځه وخته وایم اللهم اغفر للمؤمنین یا الله هغه کسان چې لا اله الا الله محمد رسول الله دا کلمه ویلې ده یا الله ګناهګار وي یا الله سره زما بخنه نصیب کا بیا د ښځه د خپلې ښځې نه نو جدا کومه لور دې د خپلې لور نه نو جدا کومه نیا دې د خپلې نیا نه نو جدا کومه زه یم یا الله بخنه نصیب کا د ته او د پلار تا د ته او د نیکه تا بیا یم یا الله بخنه نصیب کا زما مور ته او د مور تا یا الله بخنه نصیب کا زمانیا او د دینیا تا وای دسه دو یاران بچان ویلی دلی دسه دو یاران اے شیخ ادریسا اے مظلوما اے د کربلا پشانتی پوینو کے رنگ رنگ تلن کیا دسه دو یاران بچان ویلی دلی تامت اویا کالا د مغفرت دعا کولا او شیخا او د استادانو استاذا اے د مفتیانو مفتی سیوا اے د عربو د عجمو کولا اے د انیس احمد پلارا اے د شیخ یوسف فرورا اے د شاهزاده مولوی صاحب د زړه ګله ولې خلقو ته معاف نه کړلې داسې دو یاران بچان ولیدلي اے د شیخ العرب والعجم حسن جان زما اے د شیخ عزیز الحسن اوخیا ولې ګناه دې سوتا خو ماته او یا قال اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات دسه دو یاران بچان ویلی دلی او یا قال دې مونږ ته دعا کولا او چې وخراغه مونږ در باندې سرتا د خر سر ولګولو دا زمونږ وفاوا دا زمونږ تا سره مینوا اے تاریخ دی ظالمانو اگر جوندے کو رسول اللہ تا قریش رالل یا رسول اللہ مونږ د پاره د باران دعا وغواړه باران نشتا قات سالیدا تبیدا مونږ د انسانانو غوخو خړو ته تیار یو اے پیغمبر دعا وغواړه رسول الله دعا غواړي یا الله پدی باران اوروا یا الله دیتا دا وچ کالی خدایا تو خپل کال بدلکا حضور پاک وی ما سر ابو سفیان وی زولارم فاکی ابو سفیان وی ما تول والی غنم دو کوٹی په سر باندې واچوي و یو سره ولاړو موټه د غنم واغوستو د خپل کوټې په سر باندې واچولو چې لاندې پټي لسمن غنم کړیو هغه ورته شلمن غنم برابر کړل
خو عزیزانو مکی والا مکہ کی پریدیو کد مکی نے اباسی جواب ملو نشو کنا مکی والا شپتی نگیر چاپی رکڑا ابی جہل ورطوی در نلال نشی خبری ما پیغمبر و ابو بکر دوارزی اکرم پا اگا کسانو کی ناسے چکم کسانو رسول اللہ تب مخنی ولیدہ بے اکرمت ایمان نباد واقعہ بیانی وی اکرمہ پاشفت سلی دلیو وی یا رسول اللہ نور بپریدما فزما پدی زہبان دی یو خپل گی دلیوا زوی خوما لیکن زمان خوب زپو ویخا کی خوب داسی وڑے وما چه زما پدی زہبان دی خپاو لگی دا لکا یو سڑے چی پبل باندی اوڑی او دیزه می خوشبوئی کولا خود پلار د یری د وجنه می حل نه ویلو ما ویل والله د خپل جناب رسول الله وا پرې خود مکه کی مکه کی پرې خود تر ابي لهب ورپسې پکرا کسونی ولو او بدر ته جنگ ته ور اولې ګلو اے پکرا باندې ابي جهل خپلم تلو او د ابي جهل یو ورور دی هغه د ابي لهب قرضاریو د ابي لهب ور باندې قرضو هغه ورته ویل قرض راکاول ما سره قرض نشته ول چې قرض نشته ټول قرض ته معاف کوم خو د پیغمبر مقابله ته بدر تزي ابي جهل سره بتمزي یعنی زما د پاره به الته جنگيږي وره خپل سکتر سکا د یو عبد المطلب زوی دی عبد الله زوی دی ابي لهب زوی دی ابي لهب د پیغمبر د دوه لورګانو سره دی او ابي لهب ورته وای چیرته لاشه د ابي جهل ورو په کرا باندې ویل قرض ته زما ټول معاف خو د پیغمبر جنگ ته بزان رسې او پیغمبر به مړ کې دینه پته ولګي د جدالار د مخ کې نه روانه ده دا شه د مخ کې نه روان دي نو موږ تاسو ته زدي اجرتي قاتلانو تویم او اجرتي قاتلانو د خدای نه ويریږي د لوی ورځ نه ويریږي د قتلنا اجتناب کوي والله دا د پیغمبر باندې نازل قران دی چې الله وی ومن يقتل مؤمنا متعمدا چا چې قتل کوي یو مسلمان فقط سرا فجزاؤه جهنم جزاء به سوی جهنم نو حضرت شیخ زمونږ استاد سره لاړو او الحمدلله دا سلسله جاری ده عمر لاړو عثمان راغې عثمان لاړو علي راغې علي لاړو معاویه راغې معاویه لاړو دا سلسله تر نن پورې برا روانه شهادت داس توهین د انسان نه دی صرف پدې باندې چې بیزا یو ساس کې وینه توي شي الله د زمکه نه برکت اوچت کی نو څومره برکتونه لا بهم په غنمو کې د غنمو فن پاتیو د وړو فن پاتیو هغه به ختم شي الله رب العزت تاسو ته مونږ ته ټول ته د شیخ صاحب رحمت الله علیه چې کوم فراق راغې الله دې هغه د ټول امت لپاره زمونږ لپاره تاسو لپاره د اخرت د شفاعت او د بخښنې ذریعہ وګرځي او چا چې د شیخ صاحب مبارک دا نازک بدن قتل کو بس زما خدا په خله دعا ناراضي ورته تاسو راضي زکا چې دا تاسو د انس احمد نه پکار دي د زوینه دا تاسو داغه د نوسینه پکار دی چې چا به د خپل بابا گاډي تر منډه والے بابا بوز د گاډي نخته کیږي هغه بچی ته ورشه د بابا قاتل دی معاف کې کاغه ول معاف کړه مونږ معاف کو خو یا الله ته خو معاف لکه الله لاسی الله پتا سي مرز باندې او الله چې دا خپل لاس دی مخترا غرزي او دا مخ داسي وخي او کله ځان نسترګ او باسي داسي ممر کو خدایا چې بس چا او وشتو نه خدایا په داسي مرز اختکا چې کله یو سترګ وخي ځان له کله بل سترګ وخي او کله غوږ ځان نشوي او کله بل غوږ شوي کله خله ځان نشوي او کله شونډې ځان نشوي او کله ځان لغه خونه ماته او کله ځان له پوزه په سکون وخي او کله په سینه باندې خپل سکان
را لګي او خلق ته چغي وای چې زه هغه بدبخت انسانم چې د یو عظیم شخصیت سینه مې د ګولونه چان چان کړه نن ما ته هغه سزا ملاويږي. نو زه ازار ورته کوم د هر عالم قاتل ته او هر قاتل ته هر څوک چې قتل کوي او مسلمان قتلي دا که هر څوک وي دا که په هر ځای کې وي او دا مسلمان قتلي الله دی دنیا کې تنه خنزیران او بیزوګان جوړ کی. خدایا چې دا مسلمان قتلي دا چې هر مسلمان یو بی ګناه قتلي ولې قتلي ولې دیو چا مور بورکه ولې دیو چا خزه کونډکه ولې دیو چا لور یتیمکه ولې چا زوی یتیمکه هر څوک چې د بل مسلمان د ویني حیا نه کوي الله په خپل قهر تباہ او برباد کی. درې زره ان شاء الله قل هو او یو زره الحمد شریفه دا بکو ان شاء الله. زمون جامعه کې ورپسې ختمونه روان دي الحمدلله سلسله د سبقونو روانه ده او ما خپل ار پیرټ کې دا دعا غواړم چې الله رب العزت د شیخ صاحب رحمت الله علیه ډېر یو عجیب انسانو ډېر یو عاجز انسانو کله به جلسه کې بیان کې وځي شو نو زه ما عادت دا الحمدلله نن لارو هغه تله د رسول الله مبارک ته به وي ان شاء الله ویلي به ورته چې په امتیانو کې د عبدالمتین زما دومره عزت ساتلې چې زه کله راغلم هغه به زما د سپینې ګیرې خیال ساتو بیان به نه کول ما عرض له چې دی راغی ما به بیان نه کولو چې بشرو وبدرېدم ته به ویلې کېنه ما ویل یو دلته پېښور کې دا یکتوت کې اسمو د وړاندې بیانو ډېر ښکلی شاګرد دی ډېر ښکلی عالم دی دې مبارک ما نه ټیم اخیستی و چې دله ټیم ورکا مولانا انور شاه صاحب غالبا نومېږي نو هغه ورسره عمره کې به ملګری و حج کې به ورسره ملګری و د شیخ صاحب په واسطه ټیم میلاو شو. بیا چې لاړم هغه چې ما بیان څنګه شروع کړو شیخ صاحب دننه راغی بس زه اوچتېدلم ما سره کسانو شیخ صاحب ویل که اوچت شو درنه خفه کېږم نن دې خبرې اورم دغه یو بېادبي رانه شوې ده او د هغې هم د الله نه معافي غواړم خو سند دی چې شیخ صاحب ځان ته د بچو غوندې رانږدې کړم نو شیخ صاحب ما سره ډېره زیاته مینه کوله او زه نه هر یو شاګرد یې داسې مینه ورسره کړې ده چې درته نشم ویلی نو یو ځلې الحمد شریفه بیا قل هو شریفه بیا درود شریف بیا هغې روح مبارک ته او د محمود الحسن روح ته ما خو په جنازه کې وویل مالې حضرت شیخ رحمه الله لاړې کاش چې غوږ کې مې درته ویلی وی چې په بچي محمود الحسن دی زما سلام کوه ځکه شهدا ژوندي دي ښه شهدا څه دي ژوندي دي. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. شوق سره شيخ صاحب څه ختم دی ټول عمر درته الله ته جنلي شوق سره قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه أمين. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إله العالمين الله زمون دي ختم ثواب الله دي طلباء دي تلاوت ثواب زما دي خپل رونو حاضرین چې جمعې مانځه ته راغلي د دې ټولو مېلمنو د قلهوس سورة اخلاص ثواب د سورة فاتحه ثواب د درود شریف ثواب زمون د بیان ثواب الله دا ټول د شیخ العرب والعجم جناب شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس نور الله تعالی مرقده ناغ روح تا خصوصا الله د خپل بچی مولانا محمود الحسن حافظ محمود الحسن شهید رحمت الله علیه او د خپل مربی او استاد مولانا محمد حسن جان شهید رحمت الله علیه د پیر سباق بابا جی مشر صاحب مبارک او د تمام اولیاء د تمام شهداء
هغه که په عربو کې دي که په عجمو کې دي که پاکستان کې دي که افغانستان کې دي که قبرونه معلوم دي که قبرونه نه دي معلوم که شام کې دي که عراق کې دي که بنگلاديش کې دي که هندستان کې دي الله چې دنیا په کومه کوله کې پراته الله که د سمندر په هغه لاندې شګو کې اډو کې پراته الله چې څومره شهدا څومره د نبی علیہ السلام امتیان دنیا نه تلی الله د دې ختم ثواب د ټول روحونو ته عموما ورسه رب العالمین الله د شیخ صاحب روحانی بچو تا الله خپل د نسبی بچی وريرونه او ډېر پکې زمونږه شیخ محمد یوسف احمد صاحب حفظه الله سپینګره دی غریب دی کشر ورو داغه هغه ډېر ناقرار دی بچي هم ناقرار دی دعا ورته وغواړي الله شیخ یوسف احمد صاحب ته چې ګیره سپینه ده الله هغه تم ډېر صبر ورکي ډېر صبر جمیل ور نصیب کی الله زمونږ مور چې زما د شیخ صاحب لور ده او زما روحانی مور ده ځکه زما د شیخ صاحب ټول لورګانې هغه زما خويندې نه بلکې زما میندې دي الحمدلله الله زما د شیخ صاحب لور او زما د شیخ صاحب کبر الله د انس احمد شیخ صاحب مور ته الله صبر جمیل ورکړه الله نن مدا غزر سوي ربا الله زما د مور الله زړه صبر کا زما د خويندو الله زړه صبر کا الله د شیخ صاحب فراق باندې د شیخ صاحب ټول الله اهل عیال تا صبر ورکا او یو دعا وغواړي د 400 د خلقنا زړه زید خوشاله يم بلکې زنه ټول علما ته خوشاله د ټول 400 هر یو کوسا دا په وړو ماشومان باندې د ارچا لاس کې ګلاس والله العظیم زیوی اجره ترالم د نېشنل جنډا ور باندې لګېدلې وا هغه اجره ته عزت نه نکم چې ماته کوم عزت را کړې والله با دوه بچي ولاړو یو د شپږو کالو یو د 15 او د شپږو کالو باغم برابرو لاس کې به ګلاس نیولیو د شیخ زمل منو ته به او ور کولې زه ورته کې ناستم ټول بچو دا د لاس او برابر باندې اوس کوي ستاسو دا وبنن د پرشتو د نظر لاندې دي زه د 400 ټول قوم ته دعا غواړم د ټول 400 قوم ته دعا وغواړئ ټول لاري خپل او درېدو خسته کړې منګه په داسې لارو را وېستلو قسم بالله چې نشم درته ویلې الله د 400 قوم الله نورم خوشاله کی او د 400 خوره نورم د احادیثو او محدثینو باندې خسته کی الله د ارچا په کور کې عالمان پیدا کی دا مونږ چا سره په اجره کې ناستو دا کلی غالبا د پیرانو کله نامه وا او ډېر خولي خلقو د نیکانو اولاد یو ورور مفتی او عالم هغه رونه امیان رونه زمونږ د کسانو پس ګرځیدل کسان زمونږ ورکو یو ورور بیا داسې لارو بل بیا داسې لارو مونږ لخپې کې منډه مولا الله اکبر او هر عالم چې راغلی د 400 نه خاطر راوړه نو تاسو ته مهم که سبا مر شوما نو اسه نه چی تاسو به علم اپس جاړې بنا دا ټول علاقه په شربتونو باندې خسته کوي د ټول خلقو تبا وبني سي د ټول خلقو تبا صادر خپل غړوي او زما د جنازې ملمانه به خوشاله وي ګوري هغه باندې خپکوي ځکه مرګ او دب پته لګینا الله دې زموږ ایمان والا زندگی نصیب کړي او زما دا درخواست ده چې زمونږ د ټول علماو دا یو متفق خبره ده چې مرګ فیصله د چا ده بس الله چې چاته وغواړي نه رستقي او نه مخکې کوي خپل ټیم وي شیخ صاحب خپل ټیم لارو الله دې دغه سي موقع د احادیثو د درس مونږ ته مرا نصیب کړي الله دې کلاکاو شاګردان زمونږ نه پاتې کړي چې بیا مونږ ورته احادیث خودلی او ګیرم سپینه شي او بیا داسې مسوک شهیدان کی زما خو بالکل ورته مخکې نه او په اوس وخت کې مې شهید بیا ورته خپل مرګ نه وربخم او چې بوډا شوم سپینګیره شوم لکه شیخ صاحب بیا مو دي شهید کی بیا من خپل قاتلان معاف کو دلته معاف نکو الته به چې یا الله بس موږ بخلی دي او پرېم دې چې خدمت د احادیث وکړو پرېم دې چې د مدرسه آباد وکړو پرېم دې چې د خلکو له خیر او د وعظ د خیر خبري وکړو الله دې ستاسو زمونږ د ټولو خاتمه په ایمان کې ما سره ډېر میندې ما سره ډېر خويندې ما سره ډېر سپینګيري ما سره ډېر رونه ما سره ډېر ترونه ما سره ډېر کشران او مشران
همدا یو आवाज کوي مولوی صاحب خیال کوا یا الله په مونږ باندې خپل د حیا صادر راخور کی مونږ او زمونږ دوستان او بچی مقتدیان او زمونږ شاګردان متعلقین باقی علما د داسې سخت ورځو او ساته او الله چې چانه سبه د بشوي دعا ورته کوي خیر دی هغه دخلی بیا د بي کړی دا الله دې هغه معاف کی زما یقین دی چې زما د شیخ سے بچی باغوي تا دا نه و چې خو هغه ته مونږ چې باس توبه او باسي او داسې خبرې به مکوي خدای به درنه ناراض شي بچی به در باندې بیا را پاسي کی بچی بم بیا کړی دردې بم نو خدای زموږ د ټول امت د نبی علیہ السلام ګناه معاف کی الله په دې خطه د مسلمانانو کې امن او امان راولي شوق سره دعا وکي یا الله خدای د اسلامي ملکونه الله په امن او امان خسته کی الله دا ټول مسلمانان خپل کې یو کی الله دا ټول مسلمانان خپل کې یو کی الله دا ټول مسلمانان خپل کې یو کی الله دې یو بل سره مینه او محبت پیدا کی اخر وخت ځان کدن کې دا کلمه نصیب کړه لا اله الا الله